مزه سب د دوه دریمې غونډې پالې ته څومره هله مندي د دې غونډې ګټه دا ده چې نړیواله ټولنه دې ته اړ سوې ده چې فقط اسلامي امارت ته بلنه ورکړي چې دا د اسلامي امارت د مشروعیت په معنا ده. دا اوسنۍ د دوه غونډه یا پایله په همدغه راڅرخي چې تر څو هغه غوښتنې چې اسلامي امارت لري د نړۍ څخه او نړۍ له اسلامي امارت څخه لري دا د همدغو ډیالوګ او تفاهم له لارې حل کړي. مشوره به طالب ته دې ده چې اوس خو تا لپاره ښه زمینه مسایل سوی ده د ښه پرسنه اعظمي استفاده وکړه. د دوه دریمه ناست ته د اسلامي امارت د پلاوي مشر زبی الله مجاهد ویل چې دوی له نړۍ سره د مثبت تعامل پلوي دي، خو په خبره ځینې هیوادونه که د اسلامي امارت له ځینو اقداماتو سره ستونزه لري نو د نظرونو تفاوت ته د تقابل پر ځای د تعامل او تفاهم لارې چارې کتل اړین دي. هغه وایي د دوه دغه ناسته یو فرصت دی او په کار ده چې پر بندیزونو او د افغانستان ملي اقتصاد په وړاندې د ننګونو په اړه داسې مثبتې خبرې اترې وشي چې د ستونزو د حل پیل وګرځي او افغانان هم پوشی چې پر هیواد یې تحمل شوی بندیزونه نور پای ته رسیږي. مجاهد ویلی افغانستان د بل هر هیواد په څیر ځینې دینی او دودیز ارزښتونه او ولسی غوښتنې لري چې هغه باید درک کړل شي تر څو دوه اړخیزې اړیکې د ناندریو او رکود پر ځای پر مخ ولاړې شي. د دوهې په درېمه غونډه کې له دیرشو ډیرو هیوادونو او نړیوالو بنسټونو استازو ګډون کړی او ټولو د افغانستان له خصوصي سکتور سره د حمایت پلوي ښودلې او ژمنه یې ښودلې چې له بانکي او اقتصادي لارو څخه باید محدودیتونه لرې شي. سلامونه، وخت مو په خیر. زه عبدالرقیب سالم او تاسو د پژواک لوري خبرونه ګوري. پنن بحث کې را سره ملمانه دي د سیاسي چارو شړونکو سمیع الله احمد صاحب، د سیاسي چارو بل شړونکو عبدالجمیل شیرانی صاحب او دغه راز د سکایپ لاره د مشرانو جرګې پخوانی مرستیال ډاکټر محمد اسف صدیقی صاحب. تاسو درې واړو ته په پروګرام کې ښه راغلاست. په خیر راغلی صدیقی صاحب. محترم پایله تاسو کې وو، ستاسو په نظر د دوه دغه دریمه غونډه څنګه ارزوي؟ درود په خدای پر احمد تاسو درنو مېرمنو ته او لیدونکو ته او تخنیکي همکارانو ته خپل احترامات وړاندې کوم. دغه نه وروسته د دوهې ناستې په مورد باندې زه غواړم درې مسلې ته غواړم اشاره ولرم. یو خو دا ده چې طالب پوښتنه او اکثرا تاسې اصول ګورئ چې په مجموع کې په ټول افغانستان کې د افغانستان دننه او د افغانستان بهر اکثرا افغانان د دوهې ناسته چې یو طرفه بولي دا په زمانه چې د افغانستان خویندې او مدني فعالان او سیاسي نه د غوښتل سوی نو بناند اکثرا د افغانانو له خوا د منلو وړ نه بولي. دا په زمانه چې طالب په مجموع کې د ولس په رایه نه ده راغلی او د دې په څنګ کې کوم غوښتنه مشروع غوښتنه چې البته افغان ولس یې لري، افغانان دا وایي چې کومه مشروع غوښتنه چې زه طالب لرم هغه طالب لپاره ښه فرصت دا و چې افغانستان د افغان ولس عمر شو غوښتنه باید بای کوی. دا د طالب لپاره ډېر ښه فرصت دی. مشوره به طالب ته دا ده چې د خپل د مشاورین نه ډېر ونه مري په اساس وخت دا تا لپاره طالب لپاره ډېر فرصت او زنه او مساعد و چې کوم غوښتنه چې د افغان ولس په مجموع کې لري که تعلیم لکه حقوق بشر کار اهل کار ته سپارل او د دې په څنګ کې د افراطیت نه مخنیوی کول همدا اوس وګوره د اکثرا خلک کورونه غصبول. د دې په څنګ کې تاسې د طالب د بانکونو مسلې باندې دوی ډېر باس کوي. تاسو اوس وګوره چې افغانان اکثرا بانکو کې پیسې درلودې جمهوریت په وخت کې طالبان اوس قید کړی بیا مخکې به ډېر کم اوس تقریبا هفته کې 100 یا 200 روپۍ پیسې ورته وایي چې پیسې وباسه تو خو دا خپل مشکل د افغان مشکل حل کوي. صدیقی صاحب، د دوه دغه غونډه لکه څنګه چې تاسو په جریان کې یاست پر افغانستان د اقتصادي بندیزونو لپاره وه، دغه راز ځینو نور مسایل هم ښودل شوي و. تاسې د مدني ټولنو خبره کوئ چې باید ګډون پکې ورکړل شوی وای. له دې وړاندې ملګري ملتونه او افغانستان چې اوس د طالبان پکې حاکمان دي، تاسې وایي دوی مشروعیت نه لري. دغه د دوی مشروعیت مسأله څنګه کېدای شي چې نړیوال سټیج کې موقع ورکړل شي او ومنل شي او دغسې غونډه کې ګډون وکړای شي؟ جناب سایل صاحب، په مجموع کې راځي چې موږ هیڅکله موږ د جنګ طرفداري نه کوو. حاله چې د جنګ غواړي هغوی طرفداري نه کوو، هغوی حمایت نه حمایه کوو. ادب دې کې دا ده چې باید واقعیتونو سره ووایو. اوس که چیرې د مشروعیت خبرې وي نو تاسې افغانان دوی خو د ټوپک په زور راغلی
او د ډیموکراسي د انتخابات په ځای راي پای کله کې دوی راغلي او راځي کې طالب واقعا وړي چې د باندې ولس کې ځای ولري مشوره ترلاسه کړي اول په خپل په افغانستان څنګه دوی خپل مشوره ترلاسه کړي دا په دومره جواب اوا اول خپل افغانان دوی پر رسمیت وپیژني ستاسو په نظر په افغانستان چې اوس کوم اقتصادي ستونزو فشارونه دي لدې ولس کړيږي ا لدې سره موافقه چې دا ستونزې په خپل حالت پاتې سي او ک یو حل لار ورته پیدا شي د دوی دغه غونډه چې لا هم جریان لري تر ډیره په اقتصادي مسایلو او د فشارونو په کمولو باندې متمرکز ده. دلته ګوره دوه خبرې دي، یو دا ده چې اقتصادي مسله بلکې دا موږ طرفدار یو، همیشه د نړیوال پستې په کنفرانسونو کې هر چېرته چې موږ بحث لرو دا وایي چې باید اقتصادي مسلې د افغانستان ولس لپاره باید حل لاره ورته پیدا شي او مستقیما دا افغانان چې منتظر د هغوی د کومکونو ورته ورسول شي، خو مګر متاسفانه چې دلته یوازې اقتصادي مشکل یوازې افغان ولس طالب نه لري. طالب چارواکي اوس ګوره یو عادي معمول ګوره 15,000 افغانۍ معاش لري او متاسفانه چې طالب د 1,000 تر 2,000 افغانۍ پورې معاشونه لري او بهترین ژوند لري، نو بنا دلته طالب چې اوس د افغان ولس لپاره ډېر بحث نه غواړي چې ولري، اکثره د هغوی د خپل دغه مسایلو لپاره. تاسو اوس وګورئ په افغانستان کې ښه ژوند په موټره کې ژوند په جایګادو اخیستلو کې په هوټلو کې خوراک په مجموع کې ټول طالب یوازې طالب دي، نور افغان ولس 1,000,000 نفوس محروم ده. او د دې په څنګ کې ما کادر ما چې مسؤلیان د نو دکتراوې د نو وس پاک ترکیه کې چوبانی کې پاکستان کو بخرسي ایران کې هغه تعمیراتي کار کې نو زمات طالب ته مشوره دادا چې کار اهل کار ته اوس پاره د جمهوریت په وخت کې به کډرونه افغانستان کې تعلیم کو بهر به تعلیم کو افغانستان ته خدمت کو و برعکس ولا زه ټپ ټاپ کریم په اسلام کې اسمه دینی مسالې په ډیر سخت معلومات درم، خو دا یو عالم ته ډیر به احترامي وي چې هغه ته زوایم چې راځه مولوی صاحب ملا صاحب ته باندې شیخ خان رئیس د ملا عزت مقام په ټول افغانان کې هغه صدیق صاحب په ټوله کې د دوه دا غونډه د څه لپاره بوله د ملا ته پرېږه چې د شیخ خان رئیس ته نه یعنی مجموع کې نوځه چې اړینه درات نونه لرم څنګه پلان جوړوي صحیح. دوهې غونډې ته ورګرځو صدیقي صاحب، د دوهې غونډې ته ورګرځو د څه لپاره د غونډه دایریږي د افغانستان نه تاسو چې ځینې ملاحظه پر لری اوسنی حکومت استازي ګډون کوي الته بحث کوي د افغانستان مسلې الته وړاندې کوي تاسو اوس وګورئ چې طالبان چې سو ټکو ته اشاره درلو د دوهې کانفرنس کې یاده نن چې دوه مسلې یو خصوصي سکتور او مواد مخاطر مسله و پرون دا و چې هغه موږ هر ټول مسلې چې وي لکه د افغانستان هغه پیسې او د په څنګه بانکي سیستم او د طالب سره تعامل او طالب غوښتل دا و چې تاسو ما په رسمیت وپېژنئ دا هغه مسلې و چې طالب غوښتل و. نو زه طالب ته دا وایم چې راځه کې چیرې په خپله طالبه کې ته خپله غواړئ چو اکان رسمت ترلاسه کې ته کوشش وکړ په افغانستان کې رسمت ترلاسه کا د خپل ولس موږ تا په سنت ولا ودرېګو او د دنیا نه غوښتنه کو تا پر رسمت په خیر اوسه ډیر من نه بیرته راګرځو. شیرانی سه محترم د دوه د غوندو دا سلسله د څه لپاره ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ساحل صاحب تاسو ته محترم احمدی صاحب ته محترم صدیقی صاحب ته او تاسو د رادیو لیا ده او اغل تلویزیون له طریقه کولای شو ټول افغان مجاهد ولست سلامونه وړاندې. وعلیکم السلام. راځو دې ته چې د دوهې غونډه اصلي بحث باید موږ د دوهې په غونډه باندې وکړو چې دوهې غونډه ولې دایره شو او په څه خاطر جوړه شو او بحث هم باید پدې موږ باید د دوهې د غونډې د بحث څخه بیرون ونوزو بحث پدې وکړو چې راځي د دوهې غونډه د دوهې غونډه چې د دریمه غونډه ولې په پارسي کې ورته د هغه غونډه وای یعنی نشست سیوم نو په همدې خاطر دغه غونډه چې کله جوړه شوله د دوه غونډه پرات او د دینه مخکې دوه غونډې نورې جوړې وي چې په هغه کې اوله غونډه او دوه غونډه هغه اوله غونډه کې بيخي اسلامي اماره چارواکو ته یا اوسنی حاکمانو ته دعوت نه ورکړ شوی په دوهمه غونډه کې هم داسې دعوت ورکړ شوی و چې هغه دعوت په دې معنی و چې
د افغانستان استازي بهلته د یو داسې چا په توګه هلته استازولي کوي، یعنی د یو ناظر په توګه به ناست وي، یو مدني فعال باندې یا د یو هغه چا چې هغه هلته راغوښتل سوي وي، یعنی د یو ناظر په توګه هغه به د یو جهت په توګه نه وي. نو ځکه اسلامي امارت په هغې غونډه کې ګډون ونه کړ، هغه غونډه یې تحریم کړل، یا د هغې غونډې نه بایکاټ وکړو، نو هغه دواړه غونډې بې نتیجې پای ته ورسېدي. راځو دې ته چې درېیمه غونډه ولې د اسلامي امارت په ګډون باندې جوړه شوه، یا نړیوالو ولې په دې باندې فشار راوړ چې د اسلامي امارت ګډون په دې کې شرط وباله، هغه دا وجه وه چې هغه دوې غونډې بې پایلې پای ته ورسېدې. نتیجه یې منفي وه. نو کله چې منفي نتیجه وي په هغې کې دوی په دې باندې پوه شول، دا یې درک کړله دا خبره چې بغیر د هغه کسانو چې هغه اوس په افغانستان کې واکمن دي، که هغه اسلامي امارت ته یې که طالبان څوک ورته وایي، که نظام ورته وایي، که اسلامي نظام ورته وایي، که په هر لحاظ یو حاکمه ډله ده، نو د یو جهت په توګه د افغانستان د اسلامي نظام ګډون په دغه غونډه کې د یو له شرطونو له مهمو شرطونو څخه حساب. شیرانی صاحب، په غونډه به خبرې کوو، فکر کوئ دا سلسله د دوهې دا د څه لپاره ده؟ دا د دې دپاره ده چې د افغانستان د اسلامي امارت او نړۍ ترمنځ د ډیالوګ دپاره د تساؤل یا د یو ځایوالي لاره برابره کړي، د یو پول حیثیت لري، د یو داسې لاره ده چې هغه وکولی شي چې اسلامي امارت نړۍ سره څنګه ډیالوګ وکړي، څنګه خبرې وکړي، څنګه د تفاهم له لارې د هغه اصول چې بین المللي کنوانسیونونه دي، بین المللي غوښتنې دي، بین المللي برنامې دي، په هغې اصولو باندې څنګه افغانستان د نړۍ سره د رسمیت لاره غوره کړي، او د نړۍ هغه اصول او برنامې یا د ملګرو ملتونو منشور چې دی چې ګرد هېوادونه هغې ته درناوی لري هغه څنګه وکړي. نو له همدغې طریقه چې درې کاله دغه نتیجه یې نه وه ورکړې، بې پایلې پاتې وه، په همدې وه چې د افغانستان اسلامي امارت ته په غونډو کې د ګډون حق نه ورکول کېده، هغه له غونډو نه بهر ساتل کېده، نو نتیجه یې منفي وه. خو صدیقي صاحب وایي چې په افغانستان کور دننه یو شمېر ستونزې دي، د ځینو ته اشاره مو وکړه، هغه وایي چې دا دې حل شي، بیا د یو نړیوال سټیج ته لاړ شي، په موضوعاتو دې بحث وشي. ته ورسره موافق یې؟ نه، زه خو موافق په دې نه یم. ګوره، په بار بار اسلامي امارات یا اوسنیو واکمنانو یا بغیر له دې واکمنانو، زه خپله د یو افغان په توګه چې نه د حکومت کې کومه وظیفه لرم، نه د دې حکومت غړی یم، نه کومه وظیفه رسمي وظیفه لرم، غیر رسمي وظیفه نه لرم، په کې د یو افغان په صفت باندې، د یو مسلمان په صفت باندې وایم چې دغسې ډیالوګ چې خلک وایي چې تاسو یار په کور دننه باندې کار جوړ، په کور دننه زموږ الحمدلله هر څه جوړ دي، مشکلات نسته، ستونزې نسته، امنیت راغلی دی، جنگ نسته، جګړه نسته، مشکلات نسته، بندي وژلې نسته، بمباری نسته. اعتراضات د څه لپاره دي؟ د صدیقي صاحب دا وینا بیا د څه لپاره؟ نو صدیقي صاحب خو څه محترم سړی دی، او زه څه ورته یم، د خپل لیدلوری دی، د خپل نظر دی. زه خو چې تر کومه حده ګورم، په افغانستان کې اوسېږم، ژوند کوم، او په جمهوریت کې مو هم دلته ژوند کړی دی، اوس هم ژوند کوم. نو زه چې وینم د افغانستان مسئله یا د افغانستان هغه کوم اصول چې دي، یا د کوم برنامه داخلي چې دوی کاري خانگی داخلي ورته وایي، هغه اسلامي امارت تر ځای پر ځای کړی ده. یعنی په افغانستان کې په ټوله جغرافیه کې امنیت دی، افغانستان کې امنیت راغلی دی، سرتاسری امنیت راغلی دی، په ټوله جغرافیه باندې حاکم نظام واکمن دی، ټوله جغرافیه کې مشکل نسته، ستونزې نسته، سیاسي بندیان موږ نه لرو، وژنې نشته، خلک تجارت کوي، سکتور خصوصي فعال دی، تر یو حده پورې اسلامي امارت په دې توانېدلی دی چې د خصوصي سکتور دپاره زمینه د کار برابره کړې دی، انکشافي پروژې پر مخ روانې دي، انکشافي کارونه روان دي، هغسې هوډ او عزم لري چې یعنې د آینده د سلامت ډېره مننه. شیرانی صاحب، ستاسې د همدې خبرو ته په اشارې باندې فکر کوي اسلامي امارت او نړۍ څومره تعامل خواته روانه ده او ښکېله سوې؟ اسلامي امارت د دې اوسنۍ غونډې نه خو داسې معلومېږي، له دغه درې کلم په بهیر ده چې د اسلامي امارت دلته طی کړی دی او راغلی دی، او دغه خارجه پالیسي چې موږ تعقیبوو ده یو متوازن سیاست دوی پر لار اچولی دی. یعنی د متوازن سیاست، متوازنه پالیسي د دې د نتیجه ورکوي چې دوی وکولی شوی چې د افغانستان اسلامي امارت یا اسلامي نظام یا د اوسني واکمنان
چې د ټول نړۍ سره یو شان یو رقم پالیسی ولری کاغه گاوندی هی مادونه دی که د سیمه هی وادونه دی که د دین لری هی وادون حتی د امریکای په شمول سلامت چې د امریکای سره د خپل متوازن سیاست خیر اوسی. احمدزی صاحب دا وار اسلامی امارات د شرطونو په منلو سره د دوه په غونډه کې ګډون کوي، فکر نه کوي چې د اسلامی امارات او نړۍ ترمنځ د تعامل ځینې لارې پرانستل شوی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تا تا درنو میلمنو ته ټول اوریدونکو ته السلام علیکم. هیله ده چې ټول روغ او جوړ اوسیم. ګوري د دوه دغه غونډې چې دغه درېمه غونډه ده په سر کې باید وویل سي چې دا د فریدون سینرلی اوغلو د ارزیابي برخه ده. کوم چې فریدون سینرلی اوغلو افغانستان ته راغی، بهر د افغانستان یا د افغانستان په مازیله کې له دخیلو هیوادونو استازو او چارواکو سره بحث وکړ چې بیا ده د ارزیابي یو ارزیابي ترسره کړه چې دا د ملګرو ملتونو د امنیت په شورا کې تایید شوی، چې د دغې ارزیابي په اساس باندې چې له څلورو برخو جوړه سوې وه، چې پکې د بشر حقوق، د ښځو حقوق، د اسلامي امارت ادغام، د یو ځانګړي استازي ټاکل او اقتصادي بندیزونه لرې کول، دغه موارد پکې شامل وو چې د دغو مواردو یا د اسلامي امارت ادغام په نړیواله ټولنه کې د دغې پالیسۍ یا د دې د مخکې وړلو لپاره څو پارمټونه په لار اچولي وو، چې یو په نړیواله کچه باندې د ځانګړو استازو موضوع وه چې همدغه د دوهې فارمټ ده چې ترسره کیږي. دوهمې په کوچنۍ سرحه باندې یو فارمټ چې د ځانګړو استازو به ترسره کیږي، خو هغه دوهمه برخه لا تروسه نه ده تکمیل سوې، ځکه چې دلته روسان غواړي چې هغه برخه د مسکو په فارمټ کې ترسره کړي او غربیان غواړي چې د دې لپاره یو نوی میکانیزم، یو نوی فارمټ رامنځته کړي. او درېیمه مسله بیا دلته د یو ځانګړي استازي ټاکلو بحث ده. دغه غونډه، درېیمه غونډه چې د دوهې غونډه ده، دا د فریدون سینرلی اوغلو د ارزیابي په لومړۍ برخه باندې راسره کیږي، چې په لومړۍ برخه کې له اقتصادي له اسلامي امارت سره اقتصادي مرسته وي، بشر دوستانه مرسته وي، بانکی بندیزونو کې اسانتیا راوستلو، د اقلیم د بدلون بحث مطرح کېده، چې د دغه په مواردو کې بیا فریدون سینرلی اوغلو د بشر حقوق، د ښځو حقوق مشروط کړي ول. خو دا چې اسلامي امارت په لومړۍ غونډه کې ونه بدل سو، په دوهمه غونډه کې د همدې په اساس باندې چې له افغانستان نه باید حاکمیت موجود اوسیږي، حضور پیدا نه کړ. نو په درېیمه غونډه کې نړیوالې ټولنې د فریدون سینرلی اوغلو له ارزیابي نه شاته کړل. یعنی د دغو مواردو چې اوس دوی پرې بحث کوي او مجاهد صاحب په هغو مسایلو باندې بحث وکړ، ټینګار یې کاوه د دې په باره کې نړیوالې ټولنې د بشري حقوق او د ښځو حقوق مشروط کړي ول. خو دا چې نړیواله ټولنه مونږ په کراتو باندې وایي چې د بشر حقوق او د ښځو حقوق د ابزارو په شکل باندې کاری یا مقطعي کاری په کوم ځای کې چیرته ضرورت پیدا سول دوی نه استفاده کوي، خو کچیرې د دوی په وړاندې نظام یا حاکمیت قاطع دریس خپل کې، دوی له دغو مواردو نه ګرځي، لکه څنګه چې په دې غونډه کې ګرځېدلې دي مدني فعالان او میرمنې دا مسائل نه دي. احمدزی صاحب د چا په ګټه دی، د افغانستان په ګټه بولی؟ ها، د دغه ارزیابي لومړی برخه د افغانستان په ګټه ده، ځکه چې دغه برخه یو تشویقي باز برخه ده، چې په دغه برخه کې نړیواله ټولنه کوشش کوي چې د اسلامي امارت باور ترلاسه کړي. نو د باور ترلاسه کولو لپاره باید نړیواله ټولنه یو څه لاس ورکړي. د دغه د لاس ورکولو په بحث کې اساسي مسله هم دغه ده، لکه څنګه چې مجید صاحب نن په څو خبرو باندې هلته ډېر ټینګار کوو، یو له ټولې نړۍ سره تعامل، خو تر ډېره د غربیانو ته کوشش کوو چې له غرب سره ښه تعامل، دوهم بانکي بندیزونه ختمول، دریم د افغانستان تقریبا 1 میلیارد امریکایي ډالر چې په نیوزیک بانک امریکایانو کنګل کړي د دې خوشې کول، او همدارنګه په افغانستان کې فقط حاکمیت سره خبرې کول، فقط حاکمیت سره خبرې کول، چې دغه موضوع نړیوالې ټولنې په درېمه د دوهې غونډه کې منلې ده او اسلامي امارت هلته حضور پیدا کړی. اوس د دې غونډې ګټه دا ده چې نړیواله ټولنه دې ته اړ سوې ده چې فقط اسلامي امارت ته بلنه ورکړي، چې دا د اسلامي امارت د مشروعیت په معنا ده، ځکه چې هغه اړخونه چې د اسلامي امارت سره کوشش کوو چې انډول رامنځته کړي، نړیواله ټولنه له نظره غورځولي، یعنی نړیواله ټولنه ورته توجه نه کوي، هغه په کویانا کې راغونډيږي، هغه کې د ښځو د حقوقو مدافعین ځان بولي، هغه کې د بشر د حقوقو مدافعین ځان بولي، او هغه کې مدني فعالین دي. نو په ټوله کې دغه موضوع کې په دغه برخه د فریدون سینرلی اوغلو پر ارزیابي کې اسلامي امارت ګټون کوي. سلامت، ډیره مننه صدیقی صاحب. تاسو به خامخا د مجاهد صاحب خبرې اوریدلې وي، ستاسو په نظر څومره هغه د دوهې په دریمه غونډه کې د افغانستان مازلې او ستونزو ته ښه انکشاف ورکړ؟ بله، تاسو پوښتنه ما وکړه،
زده اشاره بدارم که طالبان حکومه غختر که دوهی و کنفرانس میشوهی دین اونا که چه در کنفرانس دوهی حکومه غختر میشوهی که طالبان تا هم مشوره بودی که دادم شاید از این جدا پرداز که اول تا هم ملی که دف زمان اجکار همکار کنست برا پراسره و برا دفت محجوب زمان نمیزا او بشر تا درانوه سارای محکمه مانی دوه یا دیگه سان که مهم موضوع دونجونو مکتب تا صدیقی صاحب تاسې تر ډیره د افغانستان په داخلي موضوعاتو خبره کوي او دا خبره زینون لورو سر نور هم مطرح شوی ولی مجاهد صاحب او په ټوله کې اوسنی حکومت د دغې غونډې لپاره د تګ په خاطر دا ویلي چې دا موضوعات ستا منی خدا کورنی موضوعات دي دا وایي په کرا کرا حلیږي او دوهې غونډې ته سې ځي دوی مشخص موخې لري مشخص ستونزې دي خصوصا لکه احمدی صاحب چې اشاره وکړه اقتصادي مسائل دي افغانستان باندې فشارونه دي دا کوشش کوي چې دغه ستونزې حل شي زما پوښتنه هم دا وه چې څومره مجاهد صاحب د افغانستان ستونزې نړیوالو سره شریکې کړي چې نړیوالو ته په قناعت ورکړي زه فکر کوم چې قطعا زبیالله مجاهد داسې هغه واقعتونه چې افغان ولس لري نو اولا بحث سوی ده دغه غوښتنه سوی ده او داسې غواړی چې تاسې وګورئ چې په اکثر سیاسو مددی فعالان خویدی فعال زده دغه د دوهې کنفرانس بهي ما هغه دغه تحریم کړی یعنې د افغان ولس لپاره د منلو وړ نه ده وایي چې د منلو لپاره د منلو وړ نه ده ولې اقتصادي موضوعات د افغانستان اجازه راکړی پښتنه په بل ډول مطرح کړم اقتصادي موضوعات د افغانستان تاسې ته اساسي موضوع نه ښکاري زه صاحب صاحب ټولو مسالې د زغورم تاسو سره موافق واوسم و دا هغه صورت دی امکان وړ وګورو کله چې موږ خپل ځان له شي تطبیق کړو همداوس افغانان په د افغانستان په باندې په نورو خصوصي بانکو پیسې درلودو طالبانو پیسې ورته خلکو خلکو پیسې نه ورکوي ولې د پیسې کاري کړی صدیقی صاحب زمون بحث د دوهې په دریمه غونډه ده تاسې جریان کې یاست او خبر یاست چې اسلامي امارات سره خپل ملاحظات دوی په خپل دی خبره باندې ټینګار لري چې غواړي نړۍ سره تعامل وکړي غواړي باسون رامنځته شي غواړي دغه کوم ستونزې تاسې اشاره کوي نړۍ هم دغه ته اندېښنه لري او په دې حل فصل باندې غور کوي نو دوی د همدې په خاطر د هلته ځي هلته ډسکس کوي د موضوعاتو په حال په تکل دي عدم نوټی کې دا د طالبان تر هغه پورې چې په افغانستان کې په ټول د افغان مشکل حل نه کی هیڅ کړه هغه طالب په خپل تر لپاره د خپل ولس لپاره نه کی هغه غواړي طالب په مجموع کې چې څنګه زو کولای شم چې ما پر اسناد وپیژنم دنیا ما سره تعامل وکړي هغه د افغان چې اول کوشش وکړي چې د افغان ولس سره تعامل وکړي اما احمدی صاحب اشاره وکړه چې کله چې په نړیوالې ټولنې اسلامي امارات شرطونه منی الته ګډون خپل په تاییدي نو دا معنی لري چې مشروعیت خواته ورنږدې شوی او تعامل ورسره کوي څه وایاس په دې اړه زه فکر کوم چې دا موضوع به قطعا داسې وسو په اکثره خارجان دغه موضوع نو په دې اړه چې خدای مې افغانستان بیا دوباره د خارجانو د مرکز میدان د لوبې مرکز دوباره مهم ګرځي او موږ په دې ډارې چې خدای مې چې بله پروژه را روان کړي طالبان د رسول الله رحمه الله سره ډېر خوشحاله په ډېر خوشحالي سره اوس ناسه پاس کوي خو علاقه مندي نه لري چې افغان ولس سره کېږي افغان ولس دا مهم نه ده چې سره سره کېږي ولې دا ویره در سره موجوده ده صدیقي صاحب ولې دا ویره تاسو سره پیدا شوې ده هغه در لپاره چې ساحل صاحب همدا اوس ګوره القاعده په افغانستان کې حضور لري ټي ټي پي په افغانستان کې حضور لري اما افغانستان حکومت دا شیان ردی دا کومې سرګندونې ستاسې کوي دا ټول رد کوي بعضی رپورټونه هم خبره کړل نړیوالو سره په دې خبرې وکړي تاسې سند وړاندې کولای شئ د خپل خبرو جناب ساحل صاحب دا طالبان لطفا په مدواد باندې معددونه لمای زویسي دا په خپل ولسم په پوهیږي طالبان سي په پوهه دا په موضوع هم پوهیږي چې بل اخره موضوع چیرته ده تا
داسې وسو کنه چې نه یوازې خارجان بلکې د مو همسایه هوادونه لکه روسیا لکه چین لکه ایران لکه هغه پاکستان هغه ملکونه چې دوی دوی د طالب د هغوی پروژه وو دوی په خپله اوس نګراني ښیي موږ په دې ډار نه چې خدای مکه چې بیا د خارجانو لپاره زمينه مساعد نشي. د ستونزو د حل لار څه ده؟ ستاسو له نظره ستونزو حل لار څه ده؟ یمون یې ما مشوره مې طالب ته دې ده دا چې تا یو تیره دوره خو تور تیره تور یو بد تاریخ دی تیر کې مشوره مې طالب ته دې ده چې اوس خو تا لپاره ښه فرصت زمينه مساعد څه ده؟ د ښه فرصت نه اعظمي استفاده وکړه ولز په ښه فرصت کې ونیسه د ولز غوښتنه مشوره غوښتنه هغه ومنه تم افغانی مونږ ټول سره افغانان یو راځه چې دا اساسي بنیادی مشکل خپل سره حل کو دا کله چې مشکل مو سره حل کړي د ټول نه غوښتو دنیا نه غوښتنه کوي چې اوس باید طالب په رسمیت وپیژني انتخابات وکړي انتخابات د 2014 کوم تړون کړي اما شو کوم هغه باید په افغانستان کې عملي شي د جنو مکتب تعلیم کار حل کار د سپاره مطبوعات په ټوله کې د دوه دغه غونډې ته تاسو امیدوار نه یاست اگر در پاره چې سایز کړه چې زه په خپل په کور کې سخت ډیر مشکل ولرم او سلمیخ میرونه نفوذ افغانستان افغان می په خپل ګراوګان ویلي او هر ورځ افغانان په خپل د خپل کور ته تخته کوي وځي د مجبوریت نه خو الله سره په افغانستان کې سره پراتی دي کدا دروازې نه خلاص دي تر سبا پورې افغان په افغانستان کې پاتې کیږي لکه څه خود دوی غونډه د همدغو جنجالونو د همدغو ستونزو د حل لپاره نړیوال غور کوي افغانستان اوسنی حکومت پلاوی حل ته لاړ غواړي د موضوعات حل سي ګوره سر جان ادب دا ده که چیرې ما ته د خپل کور نه مدیریت شروع کړو که چیرې ته غواړې چې د خپل کور مدیریت ته سم جوړ نه کړې خپل بنیادي مشکل په خپله حل نه کړې اتا همسایه اتا د کور مشکل نه سي حلولی ته باید اول د خپل کور بنیادی مشکل چې تا حل کړې د خپل کور دا په خپل کور چې مشکل د حل کړې بیا ته همسایه هېڅکله تا سره مزاحمت هم نشي کوی او مشکل هم نشي جوړوی بیا پاس خارجان مشوره مو طالب ته دا ده چې د فرصت نه استفاده وکړه هغه مشاورین چې تا ته مشورې درکړي غلطې مشورې درکړي حتی زه په دې پوهېږم چې معلومات زه خو ډېر لرم چې طالب په خپله وایي چې موږ هم یو پروژه کېدی شي چې د لس کلو نه مخکې موږ پروژه هم ختم شي زه طالب ته دا وایم چې دا پروژه باید ختم نه شي دا باید پروژه ونه اوسي ته افغان یې ما ورور یې موږ سره ورونه یو افغانان یو لاسونه سره متحد یو کو ولې هغه افراطي برنامې سره جوړې ولې دغه مدرسې چې د په ځای چې طالب پکې وکړي ته په افراطي برنامې په خیر وسی ډېره مننه بیرته بیا راګرځو راځه چې لاسونه سره یو د وطن لپاره صدیقي صاحب د اتهامونو پر ځای کچیر ته په واقعیتونو خبرې وشي واقعیتو باندې تحلیل وشي کیدای شي افغانانو ته یو خلاره پیدا شي او یو ښه مثبت د بحث نه مثبت نتیجه ولري جناب صاحب سره میلمانو ته ادب مو دي کې دا چې د قضاوت چې موږ یې ته کوو دا به ورس پرګنه چې ورس قضاوت خو ما په همدې خاطر ویل چې په واقعیتونو باندې تحلیل وشي نو ولز بخه قضاوت وکي سلامت بیرته هم درته راګرځو شیرانی صاحب د دوهې په دغه غونډه کې تاسو ولیدل چې اسلامي امارات په دیپلای په مشرۍ باندې مجاهد صاحب خبرې وکړې واغه متفاوت غښتن لړۍ درلودې فکر کوي چې دا به ومنل سي او څومره مطمئن یې ګوره دا اصلا اصول او قوانین هم بین المللي ډیالوګ هم دغه ته وایي چې کومه دغه اوسنۍ د دوهې غونډه یا پایله په همدغه راڅرخي چې تر څو هغه غوښتنې چې اسلامي امارت لري د نړۍ څخه او نړۍ له اسلامي امارت څخه لري دا د همدغو ډیالوګ او تفاهم له لارې حل کړي که چیرې ډیالوګ نه وي که چیرې هلته د اسلامي امارت استازي وجود ونه لري ګوره دغه اتهامات د بیزای خبرې کول راځي په هغه خبرو بحث وکړو په هغه موضوعاتو بحث وکړو چې تر څو هغه نتیجه په لاس راسي تر څو یو نتیجې ته ورسیږو اوس موږ بحث په دوحه باندې کوو د دوحې په غونډه باندې کوو چې اسلامي امارت استازي له ملګرو ملتونو غوښتي دي چې تاسې کمې پرېکړې چې له موږ سره حتی په دوحه کې په تېره د 13 کلنه دوره کې چې موږ له 13 میاشتنۍ دوره کې چې موږ پکې بحث وکړ او د اشغال پای ته ورسېده په هغې کې له موږ سره کمې وعدې چې تاسې کړې وې هغه هم یوه عملي نه کړه یوه هغه لږې جملې نه یوه عملي شوه چې هغه د امریکایانو وتل وه او نور هغه مثال د اسلامي امارت مشران له تور څخه ایستل وه د اسلامي امارت هغه سیمې چې په افغانستان کې
زیات په شل کلن تاریخ اشغال کې خراب شوی وي، په هغې کې اقتصادي کومکونه کول وي، خصوصا د امریکې او د اسلامي نظام سره مرسته کول وه، د اسلامي د افغانستان نظام په رسمیت پیژندل وه، او همدغه سلسله باید دوی تعقیب کړی په ځای د دې چې دوی وکړه ونه کړل چې د افغانستان د اسلامي نظام سره دوی اقتصادي مرستې وکړي، بشري مرستې وکړي، سیاسي مرستې وکړي. د دوهې په دغه غونډه کې د امریکا په ګډون ګڼو هیوادونو ژمنه کړې چې له بانکي او اقتصادي لارو څخه به دوی بندیزونه لرې کوي. فکر کوي دوی به عمل وکړي؟ که ټول عمل ونه کړي ورو ورو تدریجاً دوی شاید عمل خواته لاړ شي، ځکه دوی باید په دې باندې له وخته مخکې دغه فکر کړی وای. دغه اوس د افغانستان کنګل شوي پیسې دوی باید آزادې کړي، د افغانستان کنګل شوي پیسې د افغانستان په بانکي سیستم باندې دوی باید اوس په دې کې غونډه کې ګوره هغه هیوادونه مطرح هیوادونه دي لکه چین او روسیه، هغه د افغانستان سره اړیکې لري، هغه د افغانستان په خاوره کې سرمایه ګذاري کوي. نو چې کله ته یو ملک سرمایه ګذاري کوي، رسمي سرمایه ګذاري کوي، هلته ته باید رسمیت ولري، هلته ستا بانکي سیستم باید فعال وي، هلته ستا کنګل شوي پیسې باید خلاص وي، ته له دنیا سره د یو قانوني اصولي حکومت په توګه چار چلند وکړي، نه د یو داسې هیواد په توګه چې هلته ته غواړې له نړیوال جذب کړي، نړیوالو ته تشویق کړي چې ته راسه په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړه، هغه هم لیوالتیا دې ته ولري، هغه د پیسو مشکل دی چې پیسې نشي سپانسر کېدلی، هغه د راکړه ورکړه نشي کول آزاد، هغه په بین المللي قوانینو نشي کول، هغه مجبور دی چې نو نړیوال دې ته ترجیح وسور کوي، نړیوال خصوصا امریکا او روسیا او چین او زغمونږ آسیایي ملکونه، اکثریت زمونږ آسیایي ملکونو سره اوس مشکل نشته دی، زمونږ خالي د غربي نړۍ سره، غربي نړۍ هم دې ته لیواله. تاسو به تېره ورځ د آلمان د هغه خبرې اورېدلي چې موږ غواړو په افغانستان کې سفارت خلاص کړي، تا تېره ورځ به هم تاسو د ذبیح الله مجاهد سره به د سعودي عربستان چارواکو لیدنه کې دا خبره موږ د دې شاهدان وو چې زمونږ په افغانستان کې سفارت خلاصو، یعنی دغه خبرې دي دا دیالوګ دی چې نړیوال دې ته متوجه. صدیقي صاحب خبرو ته تاسو که متوجه وي هغه بیا بل څه وایي. خو صدیقي صاحب خود از خبرې کوي چې هغه موږ په بار بار دا خبرې کړي دي، او زموږ حکومت هم دا خبرې کوي چې دا زموږ داخلي مسالې، موږ داخلي مسالې په بهرنیو حل کوو، موږ همیش داخلي مسالې په بهرنیانو حل کوو، موږ همیش د بهرنیانو هغه ته کچکول نیولی دی چې موږ په نظامي توګه موږ بوزه په افغانستان هم حاکم کړه، په اقتصادي لحاظ مونږ په افغانستان کې له مونږ سره کومک وکړه، په سیاسي لحاظ مونږ ته خارجیانو ته ممیش لاس نیو. نو لازی له دا لاره پریږدو، دا لاره د حل نه ده، دا د پردیو راوستل، په پردیو وګو، په پردیو ټانګونو سپرېدل، په پردیو تیارو کې راتلل، په پردیو خلکو باندې زمونږ د ښځو د خویندو حقوق غوښتل، ولې مونږ خپله ونه کړو، ولې مونږ خپله درایت نه لرو، مونږ خپله حکومت نه لرو، مونږ خپله قومي شخړې نه دي حل کړې، مونږ قومي شخړې نه شو حل کولی، دا ټول مشکلات زمونږ داخلي مشکلاتی دا مونږ د حل لاره ورته لرو، مونږ ګوری اصلا خو دغه کم حقوق چې زمونږ د خویندو دي په اسلامي اصولو کې تر بل هر وخت زیات اوس افغانستان کې ورته شوي دي، او زمونږ خویندې اوس پتمنې دي، موږ عزت منې دي، پخوا زمونږ خویندې بېزه خدای مکړه دومره په امنیت کې نه وې، د امنیت په فضا کې دوی ژوند نه کوه، نه تعلیم کولای شوای، نه کار کولای شوای، نه روزګار. نو چې کله امنیت نه وي، کله د دې ښځې عفت او عزت خوندي نه وي، نو دا به د خپل کور دپاره، د خپل ځان دپاره کوم کارونه ترسره کړي؟ یعنی هغه وخت دا کار سم چې امنیت ولري، ته عفت ولري، ته عزت ولري، بیا به ته خپل کارونه پر مخ وړي. سلامت، ډیره مننه. احمدزی صاحب، د مجاهد صاحب بیانیه به څومره افغانستان له نړۍ سره په تعامل کې لا ډېر ښکیل کړي؟ ښه ده، مجاهد صاحب بیانیې ته به راسو. ګوري، په تیرو شلو کلونو کې دلته چې امریکایانو حضور درلوده، یعنی د امریکایانو په دوره کې امریکایي لوری مستقیما له افغانانو سره په جګړه کې و، چې د دغې جګړې مشري اسلامي امارت کوله. اسلامی امارت په دغه جګړه کې افغانانو په خپل کور کې ځای ورکړه، ډوډۍ ورکړه، دوی په خپل کورونو کې وساته، او بل آخره دوی پر دې باندې وتوانېده چې امریکایان په افغانستان کې نسکور کړي او دلته په افغانستان کې حاکمیت ترلاسه کړي. کله چې حاکمیت ترلاسه کړي، بیا دې هم دغو افغانانو مرسته او کومک له دوی سره و چې دوی وتوانېدل چې په افغانستان کې امنیت ټینګ کړي، چې دا د اسلامي امارت د کورنۍ مشروعیت په معنا ده. دوه، نړیوال دا اخلاقي جرأت نه لري چې موږ ته د بشر د حقوقو بحث مطرح کړي، ځکه په تیرو شلو کلونو کې دوی د موږ کور بمبار کړ، بشري حقوق چیرته و؟ مدرسه بمبار کړه، بشري حقوق چیرته ول؟
د بمونو مور استعمال کړه بشري حقوق چیرته ول، خلک پسپویو باندې وخړل بشري حقوق چیرته ول، ماشومان کباب کړل بشري حقوق چیرته ول. دوی دا جرأت نه لري، دوی مستقیما د بشر د حقوق باس نشي مطرح کولای، دوی د بشر د حقوق باس لری نه مطرح کوي، یعنی د تلویزیون لاره مطرح کوي. دوی مجاهد صاحب ته مخامخ د بشر حقوق باس نشي مطرح کولای، ځکه چې د مجاهد صاحب چارواکو د دوی بشري حقوق د ګونترامو په زندان کې لیدلي، د باګرام په زندان کې لیدلي، د پولیچرخي په زندان کې لیدلي. هغه سړی چې خپل په بشري حقوق باندې ککړي، هغه ماته څنګه د بشر د حقوق باس مطرح کوي یا ماته بشري حقوق راکوي؟ درې، کوم د بشر د حقوق مدافعین یا کومې میرمنې چې هلته حضور پیدا کوي یا د افغانستان د ښځو مدافعین ځان بولي، آیا دوی یوې لرې سیمې ته تللي؟ دوی د یوې لرې میرمنې چې په جنګ کې درې بچیان شهیدان شوي د هغې نمایندګي کولی سي؟ هغه میرمنې، هغه مدني فعالان چې د امریکایانو د غرب په ساسچ او برګرو باندې تغذیه کیږي، هغه د ما نمایندګي کولی سي؟ هغه د ځان نمایندګي نشي کولای، ځکه په هغه په غربي ساسچ او برګرو باندې تغذیه کیږي. هغه د ما څنګه نمایندګي کوي؟ هغه د یغو افغان میرمنو نمایندګي نشي کولای. نو ځکه نړیوالو دا منلې ده چې په دې غونډه کې دوی اشی ته لیږلي دي او نه غواړي چې هلته راشي. څلورمه مسله، په تیرو شلو کلونو کې امریکایانو دلته داسې دوره تیره کړه، داسې خلک حاکم کړي ول چې خپله د بشر د حقوقو ضد کارونه کول، د بشر حقوق ضد کړنو باندې تورن ول. مونږ او تاسې ښه بېلګه ویلی سو، کرام الدین کرام په یو دېرش میرمنو جنسي تیری ونه کړ. هغه اداره چې د مایک پمپیو په نمایندګي باندې امریکایانو رامنځته کړې وله، دوی دا اخلاقي جرأت نسو کولای، دا غیرت په دې کې نه و چې کرام الدین کرام ونیسي. نو دا یې څنګه د بشر د حقوقو دعوه کوي؟ هغه جنرال احمدزی چې په آر کې وظیفه درلوده، وی نه ویلي چې میرمنې له جنسي فلټر نه وروسته وظیفو ته ځي؟ له جنسي فلټر نه وروسته وظیفې ته ځي. چا هلته دا اخلاقي جرأت کوو؟ څوک چې په هغه وخت کې وایي چې بشري حقوق نقص کیږي؟ آیا د عمر اول یوځي امیر له جلکۍ سره جنسي تیری ونه کړ؟ هغه سړی ونیول سو، هغه محکمه سو، هغه محکمې ته کښ اوس دغه اعتراضات دغه اړخ لري د څه لپاره؟ ولې پاپشاري لري؟ تاسې د رحمت الله نبیل خبرې وانه اورېدلې چې پارلمان تاسې کومې میرمنې کامیابېدلې یا هلته تللې دوی له بهرنیو سفارتونو سره اړیکې درلودې؟ هغه کسان چې په پارلمان کې کېناستل، په ولایتي شورا کې کېناستل، په نورو شوراګانو کې کېناستل، دوی له امریکایانو سره اړیکې درلودې، دوی له غربیانو سره اړیکې درلودې، دوی په هر سفارت ته سلامي درېدل، هغوی ساسچ ورکول، پاپړ ورکول، بیا د هغو په اساس باندې د دوی پروژې پلي کولې او بیا راتلل هلته کېناستل. پنځم، د انتخاباتو باسو. په افغانستان کې انتخابات کارآمد نه دي، ځکه کله چې موږ د جمهوریت بحث مطرح کوو چې انتخابات پکې اصل ده، ولسواکي، یعنی انتخابات باید وشي او د انتخابات له لارې یو سړی باید مشري ته ورسیږي. خو دا چې ته په څلوېښت میلیونی نفوس کې انتخابات کوې، خلک وژنې، پیسې مصرفوي، خو بیا جانکیری راځي، د ملي وحدت حکومت درته جوړوي. آیا موږ د ملي وحدت حکومت ته رایه ورکړې وه که نه؟ یو کس ګټونکی باید راغلی. په زرګونو کسان، په لکونو کسان انتخاباتو ته باسي، په لکونو میلیاردونو پیسې مصرفوي، اخر مایک پمپیو راځي، تا ته بیا حکومت جوړوي او ته په بشرمانه ډول باندې دوه د تحلیل مراسم ترسره کوي. نو حیران دي ته چې کوم اخلاقي جرأت، کوم اخلاقي جرأت، کوم جنایات، کوم د بشر د حقوقو ضد کړنې په تیرو شلو کلونو کې ونسوي چې هماغه کسان، هماغه امریکایي غلامان، هماغه لاسپوسي نن راځي ماته بشر حقوق راخي، نن ماته د بشر د حقوقو باس مطرح کوي؟ راځم تا پوښتنې ته. بشري حقوق د نړیوالې ټولنې بالخصوص د غربیانو په بهرنۍ پالیسي کې ډیر مهم ابزار دي. هغه هیوادونه، هغه حکومتونه چې د دوی ډول ته ونه ګډېږي، په بشري حقوق ضد کړنې تورنوي او پر همدې شکل یې کورنۍ او بهرنۍ پالیسي ننګوي او په کورنیو چارو کې لاسوهنه کوي. او هغه هیوادونه چې دوی ډول ته نه ګډېږي، نو همدغه سلوک ورسره کوي چې په نړیواله کچه باندې دوی د بشر حقوقو په ضد کړنه باندې توروي، په نړیواله کچه باندې د تروریزم بحث مطرح کوي، په نړیواله کچه باندې دغه مسایل مطرح کوي، تر څو حکومت دې ته اړ باسي چې د دوی خبرې ومني. او کوس کوم غربیان، هغه غربیان چې په تیرو پنځه څلوېښت کلونو کې یا بالخصوص په شلو کلونو کې په دې باندې عادت ول، ځکه چې هغه کولی سوری جمهور وټاکي، هغه هماغه خوبونه بیا ویني. هغه همسایه چې دلته حکومت سقوط سو، نیمه کابینه په چارتر الوتکه کې اسلام آباد ته لاړه، هغه بیا ماسې حکومت غواړي.
هغه بیا غواړي چې دلته دغه حکومت رامنځته شي. هغه حکومت چې په میلیونونو مکعبه اوبه د افغانستان مخته ورته تللی، هغه سنن ترې بندیږي، هغه بیا مغه غواړي. نو ځکه دلته دا مسله نه پرېږدي. هغه تاجکستان یا هغه هیوادونه چې دلته د موږ د تاجک د ورونو د نمایندګۍ باس مطرح کاو، ځان یې دغه مشران ګڼل او دلته خپل کلتور کوشش کاو چې دلته نه کی هغه لاس چې نن له افغانستان نه قطع سوی ده، هغه تبن افغانستان ته دا مسله مطرح کړي. نو په ټوله کې دې غونډې وښودله چې نړیوالو دا درک کړی ده چې د افغانستان خلک د خلکو همدغه حاکمیان دي، همدا باید د دوهې په غونډه کې حضور پیدا کړي او نور اړخونه باید دلته ونه اوسي. ډېره مننه. همدا هغه چې کورني مشورت په معنا یو دا د بهرني مشورت. خیر اوسئ صدیقي صاحب، هیله ده چې د احمدي صاحب خبرې دې اورېدلې، ځینې سوالونه تاسو ته متوجه وو که بیا پرې تم سی. او زما پوښتنه به هم دا وي چې دی وایي دغې غونډې وښوده چې اسلامي امارات اصلا د افغانستان حاکمان دي. طبعا طالب ټوپک په زور راغلی، یا افراطي ډله وه، او زه که چیرې په افغانستان کې واوسم ډېر چاپړوسي به وکړم او خپل کلیپونه به طالب چارواکو ته وښایم چې ګویا خو دومره چې دغسې موضوع کې چیرې دا موضوع دي. همدا اوس د امریکې د استخبارات له خبره طالبان څه کم سل میلیونه ډالر دوی هفته کې پیسې ورته ورکول کېږي، او همدغه طالبان وو چې دوه کې امریکایان ورسره معاملې وکړې، د امریکایانو خارجه وزارت ورسره معاملې وکړې. د څه شي معاملې؟ د طالب د راوستو لپاره طالب په خپله یو پروژه وه، د پنجاب پروژه وه د امریکایانو په همکاري سره په تېره دوره کې. اوس هم د امریکایانو په مشوره د پنجاب په همکاري طالبان افغانستان ته راغی. همدا طالب وو چې د پروژو د مخنیوي د تطبیق لپاره انفجار انتحار به یې کوو. هغه حقوق بشر طالب منی چې په چارې زنبه کې په سلهاو خویندې او ماشومان یې له منځه یوړل. هغه طالب ده چې همیشه انفجار. صدیقي صاحب، که یو پوښتنه داسې مطرح کړم، څنګه پروژه کېدای شي چې یو حکومت چې په لسګونو هیوادونه ورسره یي، امنیتي تجهیزات ورکوي، امنیتي امکانات ورکوي، بیا په یولس ورځو کې ټول قوه راټولوي تر 15 لکو زیاته او حکومت ته سقوط ورکوي، نو څنګه پروژه کېدای شي؟ او احمدي صاحب دا اشاره هم کوله چې د ولس په زور راغله، ولس ورته ځای ورکه او ولس یې ساینس. موږ ټولو دوستانو ته احترام لرو، خو داسې ده چې کېدای شي چې موږ ډېر زیات معلومات ولرو. کله چې د دوهې په ناسته کې د جمهوریت له خوانه چې هیئت معرفي شوی وو، تاسې باور وکړئ د امریکایانو برخورد داسې و لکه 6 کاله مخکې چې طالب سره درلود. او د دې په څنګ کې د طالب چارواکي په دوهه کې هر یو تر همدا اوس ډېر دقیق معلومات نه دوی بېچارګان معلومات نه لري چې تر 5000 ډالر دوی یو معاش ده. او په دوحه کې زه په خپله دفتر یم، طالب چارواکي په یو کوڅه کې سر روسي کې ویلاکارې چې د هرې ویلا کرایه 5000 روپۍ کرایه ده. او د دې په څنګ کې د همدغه طالب چارواکي نجونې اولادونه ټول مکتب ته ځي، پوهنتون ته ځي. او متاسفانه چې دوی هغه مقوله عربي زده کړی، موږ ولس بیچاره په دې نه پوهېږي چې دا حدیث ده او دا آیات ده. په دا طریقه باندې موږ افغانان بیچاره هغه د تاثیر او اندرازی فکر کوي چې ورادار کا حدیث او آیات دوی هر ځان ته حلال جوړي او حرام ته حلال جوړي. کچیر دا موضوع یوازې د منجون د تعلیم دروازه دی. یو ساعت ته بیګي چرچل په خپل یوه کې وایي کچیر د خزو کچیر ته غوړ په نظام باندې حاکم سي، د خزو تعلیم تر لاسه کوي نه مخه ترونی سا هغه قوم سر کړه په حال ناراضي. قران حدیث ته وایي چې طالب په خزو نر باندې فرض ده. او د حضرت محمد سره احادیث ته 500 زیات حضرت عائشه له خوانه موږ ته انتقال شوی. او د ته وایي چې طالب په خزو نر باندې فرض ده. طالب دلته د قران خلاف عمل کوي. طالب وروره د اسلام په نوم تجارت شروع کړی. دوی دلاند خلک په معاملات باندې پوه نه ده. همدا اوس دا نورځی چې د امریکې د امریکې نه چې څو پروش کاری خلاص وو، دا د مواد مخدر ډېر قوي قاچاقبر حیبول احمد الله ته لاړی. همدا اوس د حیبت الله اوس مواد مخدر په افغانستان کې قیمت سره سره لاړ شوی. د لپاره چې ټول مواد مخدر یوازې طالب انحصار کړی، د کښت یوازې طالب پورې و. د لپاره کښت بند کړی چې دا قیمت لوړ کړي. هغه چې لوړ کړي دوباره هغه طالب یوازې طالب پورې اړه لري، هغوی دوباره کښت وکړي.
دا زه په ولایتو کې په هلمند او په کندهار زه څخه ډېر معلومات لرم. نو هدف په دې کې دا ده چې موږ تر کوم وخته پورې د دې سیاسونو دغه چارواکي چې د اسلام له نومه استفاده کوي ولې قرباني کیږو؟ ولې ځان قربان کړو؟ څه پکار دي؟ څه قرباني سو د دغه سیاسي ملاحظات او قرباني نه سو څه پکار دي؟ هدف مو دې کې دا ده چې دیو تعلیم یافته، دیو ډاکټر، دیو هغه د ملک په موضوع باندې چې دی واقعا چې زړونو مو بده درکوي چې دغه افغانستان لپاره بله پروژه روان ده، داعش پروژه روان ده، د ده د مخنیوی لپاره څنګه کار وکړو؟ طالب ته مونږ دا وایو چې طالبه ځان اصلاح کړه، افراطیت مه کوه. موضوع دې کې دا ده چې تا لپاره بل غم جوړېږي. په خیر اوسئ، ډېره مننه، سلامت، په خیر اوسئ. شیرانی صاحب، تاسو د دوهې دغه غونډې پایلې ته څومره هیله مند یاست؟ ګوره، د دوهې غونډه پایله ته انشاءالله چې موږ او تاسو ټول باید امیدوار اوسو، ځکه چې دا غونډه په ډیرو تکلیفونو، په ډیرو سختو بحثونو نه وروسته تشکیل سوه. په دې کې اجنډا تغییر سوه. د دې د افغانانو هغه اصلي واکداران په دې غونډه کې راغلل، یعنی هغه چې اوس حاکمان دي، په دې خاوره باندې حکومت کوي، په دې خاوره باندې د دې خاورې د پاره 40 کال خپل ځانونه نظرانه کړل. د دې خاورې د ازادۍ او د ننګ او د عزت او د عفت لپاره خپل ځانونو پورې بمونه وتړل، په خپلو بمو د اجتهادي حملې وکړې. اوس خلک ورته څوک ورته انتحاري وایي، څوک ورته هغه کسان وایي چې دا د خلکو پروژې دي. از تا خبره چې تا خپله له صدیقي صاحب نه سوال وکړه چې یوه پروژه څنګه کولای شي چې د 40 هیوادونو با وجود د امریکې یو لوی زبرځواک، بین المللي زبرځواک، هیواد تر کنټرول لاندې او خپله درې نیم لکه پوځ ولري، بیا په 12 شپو کې هغه سکوت کوي؟ دا د پروژې کار نه دی، دا د پروژه نشي کولی. دا چې یوه انګیزه ونه لري، دا 40 کاله مبارزه شوې وه، 40 کاله خلکو په خپلو ځانونو پورې بمونه وتړل، خلکو خپل کورونه بمبار شول، د خلکو مدرسې بمبار شوې، خلکو په خپلو دغه ولسونه و چې اوس دغه دای حکومت پې کوي، همدغه ولسونه په خپلو د ښځو په بسترو کې دوی ته ځای ورکړ. نو دغه نظام په همدې خاطر بقا لري چې دا د خلکو په خوښه راغلی، دا په تکلیفونو راغلی، دا په قربانیو راغلی، دا نه چا په سوال ورکړی، نه چا په زارۍ ورکړی، او نه څوک ورکوي. او که چا ورکولی د سوال او د هغه، خو د جمهوریت به پاتې وه، جمهوریت نظام به پاتې و، ټول هیوادونه ورسره و، ټول نظامونه ورسره و. خو اصلا څوک چې انګیزه ونه لري، څوک چې عقیده ونه لري، څوک په انګیزه جهاد ونه کې، مبارزه ونه کې، مقاومت ونه کې، هغه به همیش ناکامیږي. او څوک چې په انګیزه مقاومت وکړي، جهاد وکړي، سلامت فکر وسه، هغه به همیش کامیابي. ډیره مننه. همزه صاحب، د دوهې درېمې غونډې پایلې ته څومره هیله مند یې؟ د دوهې درېم غونډه دغه برخه باندې لکه سر کې چې ما خبرې وکړې، دا تشویقي بڼه لري. ممکن نړیواله ټولنه اسلامي امارت یو څه په لاس کې ورکړي، چې د هغې جملې نه هم دا د بانکي سیستم کې یو څه اسانتیا راوستل دي، اقلیمي بدلون کې مرسته ده، د مخدره توکو د بدیل پیدا کول دي، او هغه اقتصادي بحث ده چې اسلامي امارت به دوی یو څه په لاس کې ورکوي. او نړیوالې ټولنې غوښتلې دي همدې لپاره دي، تر څو د اسلامي امارت باور ترلاسه کړي. او دا باور په هغه وخت کې ترلاسه کېدای شي چې دوی د دغې غونډې نه اسلامي امارت یو مثبته نتیجه ورکړي. مثبته نتیجه. سلامت اوسئ، ډیره مننه. له تاسو درې واړو درنو مېلمنو ډیره مننه چې موږ سره پروګرام کې ګډون وکړه. درنو لیدونکو، دا د پاژواک د لیدلوري د دیونې خبرونه. تر بیا، ښه وخت.